ابو نعیم اصفهانی لیکلی دی ابراهیم علی السلام د الله سپشتنه وکړه ولی الله تاسو ولی ابراهیم کم تاول ز خلیل کم تاول ز د ځان دوست کړ الله ورته ویلی ول ما په دی وجه ته د ځان دوست کې خلیل کې ته ډیر شایستل منس کې ته ډیر شایستل منس کې داستان منس ما ته ډیر خوند را ول زمال منس ډیر خوند کې وستال منس ما ته ډیر شایستل منځ کوي خلق پلمانزه جنت لرجی پښتانه او بلوچستان پنجابیان دا پلمانزه باندې جهنم لرجی څومره مزا څومره مسخره څومره غپا هغه دروځي په میاش کې تراوی په یاد بیا چاغه د اسلام دشمنانو په خپل فیسبوک او په خپل واتس اپ مسنجر کې شیرولی انو هغه تراوی به کولی هغه په یو ماجد کې بملا ولاړولو خالی امیان خو به د ورځ خلرونه جملایان به مرسره جی ملایان به مرسره جی تراوی به شیرولی قران به غلط غلط قسم په خدای په دې سړی کافر کېدی اب په فیسبوک نه دی هغه پښتانه لپاره هغه منځ کې بس چې منځ کې هغه امیان دی هغه خره بولم خره بیا چې سجدې لر ولاړ چې دا امام راپورته سي بدنی پرتا د دوی اوبو وچ دا دا خبره چې چا وکړه ویډیو جوړه کاغو جوړه کچ درما و تر اورې چې در چار اورې زولا هغه سړی را ورسو ور چې دا شیرولې پر مخ ولې شیرې دل مانزه توهین ولی شیره دا لک پر چوک چو سړی ولاړی دا الله و رسول ته ال عیاذ بالله نعوذ بالله شکنځاوی کوي تا یو ویډیو جوړه پر مخ شیره په تا خالی په خپل غوژو واوري دا الله و رسول ته بد ویل ستا په فکر دی کافر دی او نو بیا چې زما تر غوژ را ورسه ولا دا چا را ورسه نو ته نه کافر کیږي دا زدکی دا خبر ظلم مکوی نجایز مکوی بد مکوی دا فیسبوک اسلام پریز دی تا تا چا دا اختیار دار که اسلام ولی دی لاوارس دی اسلام ولی دی مظلوم دی اسلام ولی دی بی مالک دی چا هر سڑی را لی بس دی دی اختیار من دی نو خبر دا دا عزیزانو دا خدای دا پارا پا دین و پا حدیث و پا اسلام کار مل رئی اسلام کار مل رئی نو ابراهیم علیہ السلام ته ویلی الله ول ته ډیر شایستل منځ کې داستال منځ ما ته ډیر خوند راکې الله فرمای زکه ما ابراهیم هم کې ما خلیل هم کې ما د ځان دوستم کې اوس زموږ تل منځونه وګورو اکل کل سلام وګورم مازګرو سار داخل ګته ګورم چا سچ رکات تر سوي قسم په خدای کې خلص رسولي بس خاموشه ولاړې قرت نه وای قرت نه وای دال منځ والله العظیم کسې کېږي د قرات په پلمانځ کې قرات ویل دا فرض دی ابل څومره خبره وسوله او قرات دا معنا چې په خوله به داسې وایي ستا یاري او ستا ملګری ستا څنګه ولاړ دی کاغه نه په خپل یاوري کې په خپلم ناوري خوله دې سره شوري هر هر حرف جلا جلا په خوله کې ادا کوي دې ته قرات وایي کني چې خوله دې بند نه ولې دا دې ته قرات نه ویل کې دا منځ نه سي کې ابراهيم عليه السلام څنګه سو یعنی پر دغل منځ الله خلل کړ